ټول کې پی کې پولیس نه زمنګ دا درخواست دی چې څنګه منګه کې نه ستو دغه شانتي راوځي زمنګ یې نه ډیره بيزه بيزه تويږي نو خپل وینې نه شو توي اوله زمنګ دا در نه احتجاج د دې لپاره دی چې زمنګ د یيني تپوس تي وشي زمنګ قاتل دی را پیدا شي څوک را لې زید رڼا ورځ مړکل ما او چرته لاړې هیڅ تپوس نشتا زما تپوس تي وشي نو منګه به دا در نه ختمو منګله کو ډی پی او صاحب راځي منګله پای جی صاحب راځي زر ټول زمنګ مشران دي قابل قدر دي او منګ او تا دا د اغه پوری د احتجاج نه ختمو د څو پوری چې منګ ته پستان پیپر په جیو نیوز په ایر وای نیوز په چینلو دا وعده نه شوی په قران باندې دا لاس نه کی کوسته شوی په نور با ته محفوظ استاینه به محفوظ د اغه پوری به منګ نه اسیو کچرته زمنګ دا مطالبه نشي دا کېدلې نو کومنګ ډیر تنگ شو نو ټوټل کې پی کې پولیس ته ځواب خصوصي درخواست ده چې منګ به یو ورځ ټاکو په یو ورځ به من خپل سرویس کارت منګ خپل وردی دا والا کو او کې پی کې پولیس ته منګ ریزاین ورکو منګ دې نوکرۍ ته نور نیو تیار چې زما ته پوښتنه کیږي والسلام.